لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا دورا د صرف و نحو بلدی کیگی بسم الله لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا دورا د صرف و نحو بلدی کیگی بسم الله لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا جامع العمانیہ کی او بشی آغازا پنزم تاریخ دا ماج باندی باوشی دا پروازا جامع العمانیہ کی و بشی آغازا پنزم تاریخ دا ماج باندی باوشی دا پروازا مخلا تغلیب خفا من داخلا لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا دورا د صرف و نحو بلدی کیگی بسم الله لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا دے ارشاد الصرف و نحو مرغل دے کتابا داسی ذراتی و زنجالی بشر نصابا دے ارشاد الصرف و نحو مرغل دے کتابا داسی ذراتی و زنجالی بشر کتابا داسی ذراتی و زنجالی بشر نصابا ټول کمه بشه بدشي دلته کې پورا لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا دورا د صرف و نحو بلدی کیگی بسم الله لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا کلی بشر آمد تامل تمرین خپا ترتیبا داس خلاصا میزان لسر بکلی عجیبا کلی بشر آمد تامل تمرین خپا ترتیبا داس خلاصا میزان لسر بکلی عجیبا زدا بکلی اصول کچرتاوی مناظرہ لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا دورا د صرف و نحو بلدی کیگی بسم الله لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا مولانا محمد حسین اکرم صاحب نعمانا شیخ د صرف و نحو دے یو بحر بی پایان مولانا محمد حسین اکرم صاحب نعمانا شیخ د صرف و نحو دے یو بحر بی پایان رب ورلا ورکڑلی علمیت عجیبا لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا دورا د صرف و نحو بلدی کیگی بسم الله لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا لوی خوش خبری پتولا باو بلدیدا لیکلی ارسلا ساحل پمیل دا اشعار دا تاسو تا ملګرو چې نن زایم ګویانو لیکلی ارسلا ساحل پمیل دا اشعار دا تاسو تا ملګرو چې نن زایم ګویانو الله
را نصیب کړی دیوبندي د نظریه لویه خوش خبرې په ټوله باوبندي دا لویه خوش خبرې په ټوله باوبندي دا دورا د صرف و نحو باندې کیږي بسم الله لویه خوش خبرې په ټوله باوبندي دا لویه خوش خبرې په ټوله باوبندي دا دورا د صرف و نحو باندې کیږي بسم الله لویه خوش خبرې په ټوله باوبندي دا لویه خوش خبرې په ټوله باوبندي دا لویه خوش خبرې په ټوله باوبندي دا دا ښکلی او بهترین نظم د جامعه النعمانیه د صرف نحو دورې د خوشخبرۍ باره کې په عثمانیه سټوډیو مردان پارهوتي کې ریکارډ شو. आवाज او کلام دی د بلبل جمعیت شاعر و مداح قاری ارسلا خان ساحل. رابطې نمبر یاد ساتئ 0342 2375 173. السلام.